سر په نن دور کې د مورنو ژبو اهمیت دا څومره دی؟ تاسو چونکې ماهر تعلیم یې، په دغه حواله به ستاسو رایه ډېره بهترینه وي، نو که دغه راسره شریک داسې کړئ. دی چې دا ساينس دی، تعلیم، ابتدایي تعلیم، مورنۍ ژبه د دې علم ساينس دی، د نفسیاتو ساينس دی. نو ترڅو پورې چې تا بنیادی تصورات د 5م کلاسه پورې د ماشوم په مورنۍ ژبه کې هغه ته نی ور زده کړې که نه، نو هغه د هغې نه پس بنیاد په هغې نشي کېښودی. بدبختانه مونږ پښتنو سره مسله څه ده چې مونږ پښتانه په اردو کې، په انګریزۍ کې تعلیم کوو، دواړه زموږ پردۍ ژبې دي. پښتو باندې پښتانه اوس پخپله شرمېږي. پښتانه پخپله په خپلو بچو باندې په پښتو کې علم ناصلوي. نو مورنۍ ژبه چې ده، دا ما خو تاسو ته وویل د هغې ساینسي علم په نتیجه کې هغې ډکلیر کړې ده چې او ابتدایي زده کړې چې دي تر 5مه پورې زده کړې چې دي، دا په خپله مورنۍ ژبه کې ورکوي. ګوره زه د هغې تاسو ته یو 2 مثالونه ساده وایم. جی. ته د چا نه هم تپوس کوه، ته ویې ویلې که ته خوب وینې، اب وایي او، نو ته د هغه نه بیا دویم تپوس کوه، ته وایې خوب څنګه وینې، نه به تا ته وایي چې زه خوب کې ماشومتوب وینم. او بیا به ته تپوس کوي چې خوب کې ته په ماشومتوب کې سینې، نو دی چې کله په ماشومتوب کې په کومو ځایونو کې غراغټ شوی دی، خوب کې دی دا اینی اگر چې کدی اوس یو بل ښار ته دغه شوی دی، تللی دی. ټرانسفر شوی دی. او دویمه خبره څه ده، دی په خپله مورنۍ ژبه کې خوب ویني. یعنی مطلب څه دی چې د خوب د پوهېدلو تصور چې دی هغه هم په مورنۍ ژبه کې دی. بالکل. بیا تاسو بنیادی تصورات وګورئ. لکه زه اکثر خلکو ته مثال ویم، ما د پرل ناول د انګریزۍ 14 والا ته خو نو هغې کې یو ټکي راغی سپلینډر، نو د هغې ما اردو کې معنی ولیکله چې لکړي کا ایک ټوکړه. نو ماشوم ما نه تپوس وکړو په کلاس کې، وي سر لکړي کا دونه ټوکړه، که دونه ټوکړه، که دونه ټوکړه، که دونه ټوکړه. صحیح. حقیقت دا دی چې دا ماشوم په هغه سوال کې په دې سیسټم باندې یو طنز موجود و، او هغه طنز په کم شکل کې و. زه لاړم او په بورډ باندې مې ولیکل پښتو کې توتن کې. ماشوم ما ته وی بس اوس سر پوه شو. مطلب څه شو؟ مطلب د دې خبرې دا شو چې پښتو ژبه دونه غني ژبه ده، مالداره ژبه ده، چې هغې کې توتن کې دپاره خپل لفظ شته، شپېتې دپاره شته، دړې دپاره شته، نیلې دپاره شته، په بله یو ژبه کې هم دا نشته چې د یو څیز د وضاحت دپاره تا سره دونه وافر مقدار کې الفاظ موجودي. نو مورنۍ ژبه چې دا ګوره ما ته ووایي که نه، زه یو سړي ته توتن کې ښودل غواړم او زه هغه ته یم لکړي که یک ټوکړه، نو دا بالکل دا داسې بنیادي تصور دی چې دا زه ماشوم ته صرف په مورنۍ ژبه کې ښودلی شم. صحیح. بیا بله خبر دا ده چې مونږ د تعلیم چې کوم 3 مقاصد دي که نه، جی. نو په هغه 3 مقاصدو کې یو خو اطلاعات دي یا نالج دي چې هغه له مونږ ورکو، خو یو زمونږ اقدار او کلتور چې د یو نسل نه بل نسل ته ورکو. اوس ته ماته د ووایه زما اقدار چې دي پښتونولي ده، اجره ده، جومات دی، جرګه ده، ننګ دی، ناموس دی، غیرت دی، دا زه په اردو کې څنګه ورکړم؟ دا زه په انګریزۍ کې څنګه ورکړم ماشوم له؟ زه د خپل ماشوم ته څنګه دا ووایم چې دا زما په ژبه کې دې ته دا وایي، خو په دې دا ته چې کومه ژبه وایې نو په دې کې دې ته دا وایي. هغه وایي بابا ته ما مه کنفیوز کوه، بس دا ټکي. نو خبره څه ده؟ خبره دا ده چې زه خپل کلتور نشم ترانسفر کولی، او چې کله کلتور ته ترانسفر نه کړي او کلتور سره تړلي زما اقدار دي، هغه اقدار د پښتونولۍ دي، د ورورولۍ دي، د عزیزولۍ دي، د مینې دي، د محبت دي. ته ګورې کله چې موږ پردۍ ژبې ته وړېدلي یو، زموږ دغه اقدار چې دي دا تراشل کېږي، دا تروړل کېږي. زمونږ مینه، زمونږ محبت، زمونږ ورورولي. ګوره ما سهار خپلو ماشومانو ته یو ساده مثال ورکړ، ما ورته وی واده زمونږ نه دی، دا زمونږ اقدار د یو نسل نه بل نسل ته ورکولو که نه. هغه لاړه شادي حال ته. نو چې شادي حال ته لاړه، نو چې کوم سړی د چا واده دی نو هغه هم میلمه وي، چې د چا څوک میلمه راغلی دی هم میلمه وي، یو بل نه خبره یو بل نه بیزاره وي. د پښتنو واده چې و نو هغه به میاشت مخکې شروع شو، روجې به رالې،
بیا به په پوزه کې هغه ویلې شوې، بیا به د ګاونډ زنانه راغونډې شوې، هغه به یې صفا کولې. دا نه وه چې دا وریجې چې دي نو بټیاري نه شوې صفا کولې، نه، په د دې کور ګاونډ زنانو مجلس کوو، صحیح. دړه حلونه به یو بل ته وی، ځکه چې پښتنو سره د سړو خو حجره وه، خو د زنانو خو حجره نه وه که نه. نو دغه د زنانو هغه د راغونډېدو چې کومې لارې چارې وې هغه د دوی په خادۍ کې موجودې وې. بیا تاسو ته پته لګي 3 ورځې به واده، ډولۍ به وه، تګ به و راتګ به و، اومه وه. اوس ستا ټول واده 2 ګنټو ته راغی. نو ته ماته ده ووایه چې ستا مورنۍ ژبې سره چې کم تړلې اقدار کلتور هغه لاړو ختم شو. او وتړلی شو. نو زمونږ نوی نسل چې دی هغه د دغه شیزونو نه ناخبره دی. ډېر ښه.